افغانستان چې 40 کلن تیر او جګړه مل افغانستان د زیربنا په برخه کې ډیر تل لاس ورکړي اوس لیدل کېږي چې د دې تشې د کولو لپاره پنګونی کی او د دې هڅه کېږي چې مهمه پروژې پلی شي او تیر ځانونه چې برکې جګړه مل افغانستان احتیاجاتن karşılanması için gerçekten önemli projeler. اوس په افغانستان کې امنیت ډاډمن دی نو د محترمو چارواکو او ستاسو د مشرانو په ملاتړ د یو شرکت په توګه چې د افغانستان رښتینی دوست دی او د پانګونې ګڼې پروژې لرو دا شعار په عملي توګه پلی کوو او اعلان کوو چې د دې هیواد پرمختګ او د خلکو د هوساینې لپاره د افغانستان په هره پروژه کې د افغان واکمنانو سره اوږه په اوږه کار کولو ته چمتو یو او ستاسو تر څنګ ولاړ زه ټول کورنۍ او بهرنۍ پنګوالو ته دعوت او ډاډ ورکوم چې اسلامي امارات مو هر په هر مورید کې په ځانګړي ډول د برېښنا په تولید کې هر ډول سرمایه ګذاري او هڅو ته هرکلی وایي او د لازمو اسانتیاوو په برابرولو کې مرسته درسره کوي. که څه هم موږ تر اوسه پورې داسې هیڅ پروژه نه ده عملي کړې چې هغه دې چاپېریال ته تاوان ورسوي، خو د نورو هیوادونو د داسې پروژو له عملي کولو څخه موږ متضرر شوي یو چې د اقلیم او محیط زیست موضوع تر یو هیواد او تر یو سرحد پورې منحصره نه ده. نو په همدې اساس هغه نړیوال سازمانونه او هغه نړیواله ټولنه چې د گرین انرژي لپاره د اقلیمی تغیراتو د مخنیوي په خاطر باندې مختلفو هیوادونو ته په میلیونونه ډالر فنډ ورکوي او په دې برخه کې کار کوي تر څو د نړۍ په سطحه باندې د اقلیمي تغیراتو مخنیوی وسي. خو متاسفانه چې له افغانستان سره په دې برخه کې د اسلامي امارت له راتګ وروسته د پام وړ مرسته نه ده سوې، بلکې هیڅ نه ده سوې. نو په همدې اساس په اول قدم کې په ټولو نړیوالو سازمانونو او په ټولو هغو اشخاصو او په هغو ټولنو باندې غږ کوم چې د دوی شعار د ټولنې او د چاپېریال د ککړتیا د مخنیوي لپاره وو چې اوسول چې د اسلامي عمارت له راتګ سره سمې دغه مرستې له افغانستان سره ودرول. دې ته تنها مرسته نه سو ویلی، بلکې دا د دې خلکو مسلم حق ده. هغه ځوانان، هغه قدرونه، هغه ورونه چې کلونه کلونه د دې لپاره انتظار کړی دی، په دې مې د بیت المال مال پیسې مصرف شوي دي، باید اوس راشي، دی په دې کې همکاري وکړي، د خپل وطن په آبادۍ کې په هر بخش کې وي، هغه د برق وي، هغه د زراعت وي، هغه د تعلیم وي، هغه د نورو حیاتي پروژې د سړک او د ښار جوړول وي، باید موږ د دې نه استفاده وکړو او دی خپله هم راشي، کوشش وکړي چې نن دا وطن د موږ سره په ګډه جوړ کړي. موږ د ټولو پانګوالو او صنعتکارانو تجارانو څخه غوښتنه کوو چې راشي په خپل ګران هېواد افغانستان کې پانګونه وکړي او خپل مظلومو افغانانو او غیرتمنو افغانانو ته د کار زمینه مساعده کړي او موږ ورتهیې شي او خپل رهبرۍ ته اطمینان ورکوو چې انشاءاللهالعزیز امنیت سرپه سلی کې تامین دی او ټولو شرکتو او ټولو پانګوالو ته خپل د پاسه پوره ډاډ ورکولی شي چې لله الحمد افغانستان نن د ورځ د ولسونو او د خلکو لپاره یو ښه زمینه ده چې کار پکښې وکړي او خپل ولسونو ته کار برابر کړي. چالشونه کم شوي دي، بیروکراسي چې ورته وایي کاغذپراني تر ډېره حده کمه شوې ده. د اوبو او انرژۍ وزارت، د برېښنا شرکت او په خصوصي د اقتصادي کمیسیون کمیټه چې ستاسو د مستقیم نظارت لاندې ده، موږ سره همکاره ده، همیشه دروازې زموږ په مخ خلاصې دي.
السلام علیکم. و علیکم سلام. اسم من حسین امنی بوتسالی است. من یک سفیر از کشور ترکیه دوست افغانستان هستم. تقریبا چند سال میشه که بازنشست شدیم. در سالهای 88 تا 91 معاون سفارت ترکیه بودم. از 91 تا 93 معاون سیاسی سازمان ملل بودم. مسئول دفتر سرمنشی سازمان ملل در پشاور، اسلام آباد و کابل کار کردیم. بعد از سکوت رژیم کمونیست اینجا با تامین صلح کمک کردیم، کوشش کردیم و سالهای آخر در 2008 تا 2021 نماینده خاص سازمان همکاری های اسلامی بودم. یعنی منشی OIC ما را وظیفه داده بود که برای تامین صلح و آرامی استقرار افغانستان کمک کرده میتونم. بعد از وظیفه رسمی الان مستشار شرکت ساختمان سازی هفتاد هست هستیم. اونا سرمایه گذار هستند و افغانستان بسیار کارهای خوب کردند. بند آب و داگلا تعمیر کردند، ترمیم اپگرید کردند. بند آب کاجکی اول ترمیم کردند. بعدن یک چیز هایدرو پاور استیشن 150 مگاوات سه توربین جدید انداختن، جور کردن، ساختن و 20 سال آینده انشالله اپریت میکنن. و در کندهار هم 15 مگاوات یک سیستم سولار انرژی اونجا جور کردن، اونم تقریبا 3 سال میشه که فعال است و 20 سال آینده 77 انشاءات این چیز میکنه، سرمایه گذاری میکنه، اپریت میکنه. این نقلو اولین پروژه مهم در این منطقه هست. پروژه انرژی برای افغانستان بسیار مهم است که به خاطر اینکه فعلا کپاسیته ملی افغانستان برای سالانه احتیاج چیز کاربار بارک تقریبا کمتر از 15% احتیاج سالانه است. به خاطر این باید سیستم‌های ملی تأسیس شود. به خاطر اینکه یه دفعه اینا جور میکنن 30 سال 40 سال 50 سال چیز کار میکنه این تأسیس ها، انفراستراکچر میگیم انگلیسی. من بسیار علاقه داریم، مردم ترکیه دوست مردم افغانستان است. در طول تاریخ بین دو کشور هیچ مشکلی نداشتیم و نداریم. اونا رهبرای افغانستان در هر دور، در زمان جمهوریت، قبل از جمهوری، زمان ملیک امارت، هر وقت با امرای ترکیه رابطه های خوب دارن. امروز هم با مقام های موقت رابطه های خوب داریم. امیدوار هستیم که در آینده بعد از تقریبا 50 سال جنگ زده شدن و برادر کشی همه ائتلافات تمام شود و افغانستان یک صلح آرامی پایدار باید داشته باشه. با خاطر این بازسازی اقتصادی کشور شما بسیار مهم است و من ترک ها بسیار آمادگی داریم، علاقه داریم که با افغانستان دستش بگیریم، کمک میکنم که آینده از امروز بهتر شود. ماشاءالله. رئیس صاحب چقدر فارسی را خوب سعی یاد گرفتین؟ من با افغانستان دوست دارم. افغانستان زنده باد. زنده باد. رئیس صاحب واقعا کشور دوست ترکیه همواره در تلاشی بوده که افغانستان آباد شود، تلاش کنه. جناب رئیس با آمدن امارات اسلامی افغانستان چقدر پروژه ها را شما در افغانستان تطبیق کردید؟ فعلا افغانستان مشکلات های بعد از جنگ دوام داره، به خاطر اینکه در سطح بین المللی بعض خصوصا هست اداری و حقوقی چیز. این امور داخلی افغانستان است که من یک کشور دوست افغانستان آنها مداخل نیستیم. افغانستان من مطمئنم که امیدوار هستیم که رهبری افغانستان امرای در سطح بین المللی کارا پش برود که بهترین و بانکای بین المللی و سرمایه گذارای بین المللی اینجا می آیند. البته من مطمئنم و اعلام میکنم که مشاهد هستم که وضعیت امنیت افغانستان صراحتا بهتر شده، لکن با دیگر موضوع ها و چیز بین المللی بهترین که در هر یک کشور اداره آواز شود در
مسئولیت های بین المللی معاهده های بین المللی اونا باید رعایت داشته باشه این کار رهبری افغانستان است من ترک ها آماده هستیم دروازه های من واز است میتونم اینجا تکنولوژی بیارم میتونم اینجا کپاسیته کار جدید بسازم لکن باید افغانستان یه ذره کوشش کنه که در سطح بین المللی توافق برسه رئیس صاحب فعلا یک افتتاح 10 مگاوات برق آفتابی است این چقدر ارزنده است در افغانستان اینجا چیز افتتاح برق آفتابی است این برق آفتابی من جدید 22 مگاوات جور میکنم در کندهارم 15 مگاوات جور کردم و فعال است و امیدوارم که طرف های هرات یک پروژه ویند پاور شما چطور میگین داری روزگر بادی پروژه بادی هم هرات میخوایم شروع بکنم فقط اونو منتظر توافق مقام ملی شما هست من آماده هستم منتظر هستیم که اونا تایید میکنن من امضا میکنم پروتکل کار شروع کار انجام میدم رئیس مردم افغانستان چگونه ارزیابی کردین مردم افغانستان اولا به حیث یک ترک من اینجا بسیار خوشحال هستم و افتخار میکنم از روابط دوستی و همبستگی بین دو کشور و دو مردم من مطمئنم که افغان ها این دفعه چاره حل پیدا میکنن که بین خود توافق برسن و بین افغانستان و کشورهای منطقه افغانستان و جامعه بین المللی رابطه بهتر باید ساخته شود بخیر باشید زنده باشید آقا د چاپریال په ککړتیا کې رول لوبوي او خلکو ته قسمه قسم د ناروغیو او د جامعې د هوایی فساد د رامنځته کېدو سبب ګرځي د هغه مخنیوی وشي افغانستان په اول قطار کې په اول قدم کې قرار لري کته هم موږ تر اوسه پورې داسې هیڅ پروژه نه ده عملي کړې چې هغه د چاپېریال ته تاوان ورسوي خو د نورو هیوادونو د داسې پروژو له عملي کولو څخه موږ متضرر سوي یو چې د اقلیم او محیط زیست موضوع تر یو هیواد او تر یو سرحد پورې منحصره نه ده نو په همدې اساس هغه نړیوال سازمانونه او هغه نړیواله ټولنه چې د گرین انرژي لپاره د اقلیمي تغیراتو د مخنیوي په خاطر باندې مختلفو هیوادونو ته په میلیونونه ډالر فنډ ورکوي او په دې برخه کې کار کوي تر څو د نړۍ په سطحه باندې د اقلیمي تغیراتو مخنیوی وسي خو متاسفانه چې له افغانستان سره په دې برخه کې د اسلامي امارت له راتګ وروسته د پام وړ مرسته نه ده سوې بلکې هیڅ نه ده سوې په همدې اساس په اول قدم کې په ټولو نړیوالو سازمانونو او په ټولو هغو اشخاصو او په هغو ټولنو باندې غږ کوم چې د دوی شعار د ټولنې او د چاپېریال د ککړتیا د مخنیوي لپاره څو اصول چې د اسلامي عمارت له راتګ سره سمې دغه مرستې له افغانستان سره ودرولې دې ته تنها مرسته نه سو ویلی بلکې دا د خلکو مسلم حق ده مونږ دا غوښتنه کوو چې د برېښنا برخه د سیاست ته نه داخلیږي برېښنا نه تنها انکشافي پروژې دي نه تنها انکشافي پرمختګ ده بلکې دا بشري او ټولنیز پرمختګ بلل کیږي دا د هر انسان حق ده چې برېښنا ته باید لاسرسی ولري تر څو د خپل ژوند ټولې چارې د نړیوالو صحیح اسلامي معیاراتو مطابق مختبوز الحمدلله نن موږ تاسو د دې شاهدان یو چې د وویا د 22.15 میگاواټ برېښنا سولریز برېښنا په پرانیس غونډ کې ګډون کوو دغه برېښنا چې د افغانستان د برېښنا شرکت او زولرستان او واویا ترکی شرکت ترمن په مشارکت ډول سره مختزي نن موږ او تاسو عملا د چارو د پیلولو زیر خپل لسته ورکو دغه پروژه به ان شاء الله پر روانو اته نه هم یاستو الا نهایي او کال پورې تکمیل سي
او دغه برېښنا به د مونږ ولس ته د مونږ صنعتي پارکونو ته د برېښنا هغه کمښت چې اوس سره مخ یو تر یو حده پورې به د دې کمښت مخنیوی و. په دې کې به $13.2 million مصرفېږي چې $15 million د افغانستان د برېښنا شرکت خپله سرمایه ده او په $0.04 باندې به دغه برېښنا مونږ له دغه شرکت څخه پیرو. مونږ په دې باندې هم کار کوو چې څنګه وکولی شو نه تنها د سروبي په یوه ستراتیژیکه نقطه کې د هېواد په مختلفو نقاطو کې څنګه ګرین انرژي یا رینیوبل انرژي ته لاسرسی پیدا کړو.